مدرسه چې سمره نیک عمل کیږي کنه په هر حرف شه دی برخه دو 20 سال شه 14 لکه اور قرآن تلاوت شو دا تو دادو کچا یواری پی لګولې دو اې د پامل نو شو الله رب العالمین د 14 لکه اور د قرآن د ختم ثواب لیکي نو دغه خلک مدد والا دنیا شه کوي قبر شوی کوي او آخرت شوی کوي اسلامیہ گورا علوم اسلامیہ گورا علوم اسلامیہ اے سمرا سی بخرے کی تیرا خیستا خری کی وی دپری آباد دغا ٹولا علاقہ علوم اسلامیہ گورا علوم اسلامیہ گورا علوم اسلامیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا الحمدلله ورنه میجو د مدرسه علوم اسلامیہ د امتحانات شری دي لیکن حال چې تو سویني هر طرف ته طالبون لګیا دي پرچې کوي دا درسګې شننه حافظون امتحان شری دا سلیب کسینا غالباً دے حفظ ولا لگیا دی یہ امتحانات شری دی یہ تا ممتحنین باہر نہ روغلی دی او دے مدرسے دے کتبے امتحان دا لگیا دا ہر ستو سے بھی نہیں ہے الحمدللہ شپیش درجے مکمل درس نظامی او دے سرا دے علماء دے پڑا دے تجوید انتظام شوا دا یہ خپل درئی پرچے وشلے نو دا وو کلاسینا په دغه انداز جوړېږي وو درجه او سلیر کلاسینا د حفظ ولا دي هغه امتحان شری دا نظام مش دغه د پورا عملګری د بللی دي چې تو سه دا حالات وی نه میرا هو الحمدلله د مدرسې انتظامات ډېر خوشلي برابر دي او دا محمد دغه طرف ته چې د کیم سیټ پوته دا دغه شمیش داو کا د یو حال نیت تا یو خوشلا حال جوړ شي پابند پوز د دارالحدیث جوړ شي رب العالمین دا سے ورز رو واسطے مش پرام دونا کہ بداو کا دور حدیث شری شي نو دغه حال دے پورا میز نیت کړه دا کبه چیر رب العالمین چاته پزشه سده خیر کې کیسات ردلا به مش تر مدد کوي شي چې میزا د چار شریکی دغه دے پورا دغه خپل مدرسه مش توست ظاهرای مدرسې کې سبق لګیا دي او کم از کم شپورا سے دادے کے تو بے مدارسین دی دائنے مو پسنگ شدہ اشتزون نوستی نیرہ پا دا حال سے گردیجی تو سیوینی ہے او دے خفظ والا پینزکا سن مدارسین دی ایک رات والگوشیو مدارستا تو دے رکشلا نظام لگیا دا اللہ دے خپل دربار سے قبیل کی خوکتین کے نا دا گزارشتا کہ مشترہ پا مدرسے سے سمرہ مدد کوائشی دا ٹول نظام چیوینی دا دا دے آوان میں پا مدد بندے اللہ پاک کری دی کری پروردگار دی خوتا سبب کری تو سے ہوستا دا مخمخ دا برندائی نے دا عرب نه یو ملګری یو لاکسری پیر ولرله او دا ګاډر او دا انتظامات میں پابند وکړل دا سه مشتو سه نبیا دا سول کوي چې دا حکیم حال تمیز نیت کړه دا حال شه د مشترا خوشلا مدد وکي چې الله پاک دا برابر کی او نهرا بیا خپل بچیون سبق کتا نوی کولتا د الله په فضل کې دای شه نهرا درجه ور شری شي معنی بچیون لږی د الله په فضل چې خوشلا سبق خوشلا ترتیب کیم ملګری د دینی مدارس سره مدد کوي مدرسه چې سمره نیک عمل کیږي کنه په هر حرف شه دی برخه دو دادو کا میجی صبح غولاو په 20 سال شه 14 لکه اور قرآن تلاوت شو دا چې دادو کا چا یواری پی لګولې دو اې د پامل نو شو الله رب العالمین د 14 لکه اور د قرآن د ختم ثواب لیکي دا په قبر شو ته ملاوي اخرت شو ته ملاوي صفا قرآن ان شاء الله دا سویلی دي جیسے کہ مو د دین مدد کوي کنه زو دې خلک مدد کوم نو دا خلک مدد والا دنیا شه کوي قبر شوی کوي او آخرت شوی کوي والا په بل بچي عالمون جوړي چا چې د عالمون مدد کړه دا د حافظونه دا مې خپل کې تو بشلی لیا ودای خدای خپل عالم کی یا وې زای عالم شي کنه علمسیونه شوی خدای عالمون جوړ کی اسمه وګړي د شل مسند نه یوانی مت د شل تروډه حافظونه تر لږه مخمخ ننګار دا دغه ننګر شه وگا وقت سبا وقت طالبون تدغالو کا الحمدللہ ویزا مڑی انتظام کئی وظیفے نرٹھلائی چندین پو بوندے کئی
خو خلک ته وی چې خپل ارلږي دا کاکی شواجی ګولو تبلیغي هغه دا مثال پېښو چې کیما مې واخ خپل پریوزي ودا په خای او خوځای میزه د خلک ته دا وی چې خپل ارلږي په دا ډېر لوی خواندا الله دې ټوله ته بدل ورکي